بسم الله الرحمن الرحیم. فوټوشاپ 7.0 کې مونږ ډیر کار کړی وو. سرټیفیکیټ نارملی په کورل ډرا کې جوړیږي، لیکن په فوټوشاپ کې هم مونږ مختلف قسم سرټیفیکیټ جوړولی شو. نن به مونږ سمپل په فوټوشاپ کې یو ایکسپیرینس دپاره سرټیفیکیټ جوړ کړو. فرست اف آل به مونږ فوټوشاپ اوپن کړو، سمپل رن کې فوټوشاپ او بیا انټر. بیا به فایل باندې کلیک وکړئ او نیو باندې بیا کلیک وکړئ. کنټرول پلس ان سره هم راوستی شئ. هغې نه بعد به بیا دې ځای کې پکسل دا به سلیکټ کړئ. پکسل مطلب د سمالست ډاټ آن کمپیوټر سکرین، یعنی چې کوم پکچر فارمیټ کې وي. بیا به موږ د دې ویډت او هایټ به تاسو سپیسیفای کړئ. نارملی لکه سرټیفیکیټ مختلف قسم سایز کې وي، لیکن زه به جنرلی خپل مرضۍ مطابق سایز ورکړم. 850 پکسل دا مونږ ویډت ورکړو او هایټ کې ما ورکړو 625 او ریزولوشن 300 او دا موډ به RGB ساتئ او بیکګراوند به وایټ ساتئ. اوکې ښه، دا مونږ انزرټ کړو. هغې نه بعد به بیا تاسو ټکسټ ټول راواخلئ. اول به دا بیکګراوند د لاک نه لرې کړئ. چې ټکسټ راولئ نو سمپل دې ځای کې به بیا لیکل وکړئ. ټي د دې شارټ کټ دی. نو موږ پاس هیډینګ ورکوو چې ټیچینګ سرټیفیکیټ، لیکن د دې دا کلر موږ بلیک کړو. ستاسو مرضي ده، که کیپیټل لیکئ که سمال لیکئ، خپلې مرضۍ مطابق لیکل به وکړئ. همیشه به بیل لیر باندې کار کوئ چې بیا تاسو ته ایډیټینګ کې اساني وي. نو ټکسټ لپاره موږ بیل لیر، هغې نه بعد به دا تاسو سنټر ته کړئ او دا به جسټ سلیکټ کړئ او لږ شان دې د دې سایز فار ایگزامپل 10 صحیح دی موږ سره. هغې نه بعد به بیا تاسو د ریپ ټکسټ په دې باندې به کلیک وکړئ او دلته به یو سټایل دغه کوي. دا به لږ لاندې راکوز کړئ. او هغې نه بعد به بیا دا دوباره سلیکټ کړئ. دې ځای کې مختلف قسم سټایل تاسو چک کولی شئ. فار ایگزامپل دا هغه صحیح دی سټایل، او لږ شان دې د دې سایز کم کړم. ښه، هغې نه بعد بیا تاسو دوباره یو بل ټکسټ واخلئ، یو نوی لیر. همیشه به نیو لیر باندې کار کوئ او ټکسټ دا یو لیر به زه ډیلیټ کړم واپس. اوس به په دې لیر باندې کار وکړو. ښه، هغې نه بعد بیا لاندې ولیکئ دې سره دا لیکل ولې راځي، بلکې دا لیر هم ډیلیټ کړو. زه به فرش لیر واخلم. To whom it may concern. دا به هم زه سنټر ته کم دی موټول په ذریعه باندې.
او هغې نه بعد به بیا دا زه سلیکټ کړم او زه یم چې لږ بولډ شي او سایز یې هم لوړ کړو او دې نه علاوه دې ځای کې مختلف قسم سټایل دي دا تاسو کتلی شئ مختلف قسم سټایل دي کې یو سټایل به خوښ کړئ دا سټایل صحیح دی دا به سنټر ته کوي ښه هغې نه بعد به بیا ټکس باندې دوباره کلیک وکړئ او سایز به هم لږ کم کړو اوس به دې ځای کې لیکل وکړئ چې څنګه تاسو لیکئ دا بولډ هم دې نه زه لرې کړم دا به زه سلیکټ کړم یا به دا بعد کې چینج کړو دلته به تاسو نوم ولیکئ د جنرال یو نوم لیکئ دا به د موټر په ذریعه د سنټر ته کړم او دې دا ټکسټ دا تاسو جنرال هر څه لیکلی شئ زه فار ایگزامپل جنرال لیکم الحکمت پبلیک فار ایگزامپل دا اوس لږه انګلیش ټیچر موږ جنرال لیکو انګلیش لینګویج انسټرکټر چې دا به لاندې لاین کې ولیکو دا ټول به یو پیراګراف کې ولیکو لیرز کې چې بیا موږ ته اسانه وي سمپل موږ ولیکو چې هی ټیچ انګلیش لینګویج کلاسز فرام prep to higher classes یا secondary classes
دا لیکل به زه لږ بره وخېجم. او هغې نه بعد که بیا دې ځای کې ساین کوي چې کوم د سکول ایډمنسټریټر دی یا ایډمن سیکشن دی، او بیا شفټ سره به ماینس انډرسکور نشان به جوړ شي. دلته به هغه ساین وکړي یا سټمپ او بیا سپیس، که ډایرکټر ساین کوي یا پرنسپل. یو موږ سمپل ولیکو چې ایډمن ساین یا سیګنیچر، او دې نه بعد بیا موږ یو لوګو دلته انسرټ کړو چې کوم د سکول هغه لوګو وي. نو هغې دپاره موږ به دې ځای ته راشو واپس اوپن. سپوز دا د اهل حکمت سکول لوګو ده، دا ما خپله جوړه کړې ده. اوس په دې باندې موږ کلیک کوو چې دا ټول سلیکټ شي وپېره. او دا سلیکشن به بیا انورس کړي او اوس به دا کاپي کړي او د دې سایز به اوس لږ کم کړي. نو کنټرول پلس ټي او شفټ سره به د دې سایز کم کړي. اپلای او دا به مو کړي دې ځای ته. او که دې ته بیا بارډر ورکړي یا کلر ورکړي او یا یو فریم، نو موږ به یو فریم دلته انسرټ کړو. دا موږ سره یو فریم شو، همدا فریم به اول ته سلیکټ کړي. چې پراپر سلیکشن د دې وشي. دې ته نه به دا د پلس مې سلیکټ کړي، بیا به دا ته انورس کړي او هغې نه بعد دا موو کړه. اوس همدا فریم پکار ده چې د ټول نه لاندې راشي، نو دا به ته ډریګ کړي. اوس به د دې فریم سیټینګ وکړي. کنټرول پلس ټي یا دې ځای نه هم کولی شي. نو تاسو وکته څنګه ښایسته سرټیفیکیټ جوړ شو، هغه هم په فوټوشاپ 7.0 کې. دا اوس تاسې وکولی شئ سیو ایز ډیسکټاپ، که فوټوشاپ کې دوباره چینجز کې پی ایچ ډي کې سیو کړه، او که نه نو جی پی جي کې سیو کړه او یو نوم ورکړه سرټیفیکیټ. او ډیسکټاپ کې ته چک کړه. نو دا یو موږ ایکسپیرینس دپاره سرټیفیکیټ جوړ کړو. دا اوس ایزیلی که دا ایکسپیرینس سرټیفیکیټ حال دې دپاره کوي چې سبا نه ته بل جاب ته اپلای کوې، نو ته ایز ا ریفرنس دا شو کولی شي چې ما
3 کاله یا مثال 2 کاله په دې کې ایکسپیرینس کړی دی، ټیچینګ یا ټریننګ مې کړی، نو تا ته به جاب اسان وي، ځکه چې ایکسپیرینس خپل مارکس کاونټ کېږي، هغه ته پته ده ایکسپیرینس کس دی. نو موږ به نور هم کار کوو په فوټوشاپ کې. نن موږ ایکسپیرینس سرټیفیکیټ تیار کړو، موږ به دې کې لوګو جوړو، دې کې به ویزیټینګ کارت جوړو، ویب سایټ دپاره به بینرې جوړو. او اوس سپوز زما لږ مصروفیات و، نو ځکه ډېر ټایم بعد موږ دوباره ویډیوز جوړې کړي او موږ په هغه باندې هم کار کوو، ورډ 2016 باندې. تاسو ښه فیډبیک راکئ، ښه کمنټس راکئ، چې څه هم وي نو موږ ته میسیج وغیره هم کولی شئ. دا فوټوشاپ 7.0 کې، ځکه چې فوټوشاپ 7.0 اسان دی، هر څوک یې کولی شي. په C6 کې به هم موږ کار کوو. هغې پورې که تاسو زما چینل سبسکرایب کړی نه یې، سمپل یوټیوب کولا وکړئ او هلته تاسو سرچ کړئ طارق خان شیلماني، او بیا هغه بیل آیکن باندې کلیک وکړئ چې نیکسټ ټایم تاسو ته لیټیسټ ویډیوز اپډیټ کېږي. هغې پورې د الله په امان.